د جولای نن څومره ده؟ د جولای نن دولسمه د جولای نن د دیارلسم تاریخ دی. دیارلس تاریخ دیارلس دیارلس لس ورځې بعد نو څو کېږي د جولای؟ د جولای درویشتمه. نیکسټ فرایډی درویشتمه ګران. د جولای درویشتمه راځي زما په انسر. او درویشتم تاریخ سبا د خلجان. نو په څو بجو ګرانی؟ په څو بجو ګوره د نو ستاسي زموږ خو د دوبۍ داسې ټایم دی چې د دوبۍ په ټایم باندې به موږ په یوولس بجې ټایم فکس کړو. ستاسي به څو حساب راځي اوس ما ته نه رامعلومېږي چې دغه دوبۍ به تر امریکا د دوبۍ د افغانستان ټایم یو دی اوس هلته څو بجې دي اوس دلته ګرانی د څلورو څخه پنځه دقیقې تیرې دي د دغه مازدیګر خو لا نه دی نو د څلور بجې دی تر ماپښین تیر شوی دی نو اوس او مازدیګر خو لا نه دی تقریبا زموږ سره به یوولس بجې ستاسو سره به د ماپښین دو بجې به راځي ماپښین دوه دوه بجې به راځي ستاسو به ماپښین په ټایم راځي زموږ به ماخوستان ماخوستان ستاسو به ګوره مسکان جانې اوس خو ته ویښیه نه تر څو بجو پورې ویښیه آخري ټایم دې ما ته وټاکه چې دلته نوکې د مازدیګر خواسېږي دوستان په وقفه کار کې دي په امریکا کې په وظیفه کې دي د دغه د جمعې په ورځ چې ته ویښیه تر څو بجو پورې ویښیه ناوخته نه زه خو ویښیم خو څه خبر نشته نو خو دلته مطلب انسان دا کوم د دا ځای خلک چې دي هغه هم ویښېدلښه وایي ستا دوستان بیا ټول بیدېږي اوه زما هېڅ پام نه و ورته زما نو خپل غم رانیولی دی د جمعې دا بله دغه جمعه چې راځي نه بله جمعه د خیره چې راځي په څو بجو زموږ د امریکا دوې بجې او د دوبۍ څو بجې د دوبۍ به څو بجې ولاکه خبره یم الکه تم بیا کلاس کا یوولس بجې سلامونه وعلیکم سلام الله خو دې راوله وعلیکم سلام خالاجان ښه یې طبیعت دې ښه دی جوړ ولا شکر دی الحمدلله ښه یم ګرانه ته څنګه یې شپې ورځې په خیر سره تېرېږې شکر دی ستاسو دعاګانې دي څه کوئ ګیم مې هم لګوئ والا مسکان جان سره مې زړه غواړي چې مسکان جان سره یو ګیم د خیره سور کمه پر دغه باندې پر درویشتمه د جولای راځي زما په ان سره دا جمعه نه بله جمعه د خیره سره و انشاءالله بخیر جمعرات ورځ به صحیح ده ډنه کول صحیح ده ګیم مم ټیم مم خدا سره ټیم دغه کوي چې دا څه ټایم دغه کوي چې په دوبۍ کې په سعودي عرب کې په یورپ کې دا خلک لږ بیداری ورته نه ډېر نه وخت او نه ډېر ته وایې کوم ټایم بس ډېر د وخت مکه و ګران نو د دوبۍ چې 12 بجې څو بجې د دوبۍ 12 بجې خاله جانم وایي چې ته لږ نه وخت کوي یو غنټه مطلب خاله کان ټایم وس ګوره ګرانه وس مسکان جان راته یوولس بجې د دوبۍ ټیم را شولې دي او زموږ په امریکا کې دوه بجې کېږي د ماپښین دغه شټایم دی نه په دوولس بجې کوي هغه نو د مسکان جان زړه دی چې سبا سمه د دوولس بجې به کو سیدا دوولس بجې زه چې څنګه موکم دوولس بجې نو زموږ خو بیا درې بجې کېږي نه او یو سات برته شات اسامه د ګرانی سامه د دغه د زړه می غواړي خو کوم خبره نه ده مسکان جان کله ما لور ده زما لور ده زه خپل لور سره ګیب کوم نو قربان الله دې ژوند در کیس خبر نه ده خاله جان دا خو د زړه څه کیږي قربان سم او و دغه دوستان زما دوستان د مسکان جان دوستان ک په دغه لایف کې دی اوریه نو بس په دغه په دا جمعه نه بل جمعه د امریکا په ټیم درې بجې
The Dubai, oh. The Dubai, how bal zai kam granir, yo Dubai. Saudi Arab, you all as baje, Saudi Arab, you all as baje, Dubai time bandi, 12 baje. Saudi Arab, you all as Dubai, do. The Dubai part time, you all as baje. دا سکار کو تا سو دوانا دا ڈوبے میا دا یو دا ڈوبے و یو تا دو وی وی دا سو دا سکار کو یو یو اے ای تا سو تا یو اے ای وای امارات تا کی وای گرانا تی وای تی وای گرانا تا تی وای زیارت جانا دا سکار دے دا دبئی دا یو اے ای 12 بجے دا اروپا 10 بجی د امریکای 3 بجی او بدا میچونه بسنده غزین خلک راځي سپورټ کوي سعودي عرب یا ولز بجی دا میچونه اداره روانه جمعه نه بل جمعه دا جمعه پشپا کنه هو جمعه راځي جمعه پشپا دا جمعه نه ګرانه چې وټ نن سیشن دی د امریکا کې ست سیشن دی اوس په ماشام دی موږ ورځ دا لباس خلجان دی په جوړه کو زڑی پی با جوڑا کو باغی بٹائی مولی کو جان خالد جان ادی را پیداس ولی خالد استا قربان سے میسج می در تکڑی دی پا دغی کی پا ٹک ٹاک کی یہ چیز ما میسج نا گور نام در غلی دی ندی جواب را کڑی دی خالد اختر مبارکی می در تویلی وگران انو مسکان جان دا خیر سراب دا جمعه نبل جمعه دا امریکا پا ٹائم پا درو بجو با کیجیز دا خو نوز ماسا زبا بیا گوگل کما چی دا دوبی دا غد وولس بجه دا امریکا چو کیجی ساما دا غبا دا سی خانه جان چی دا دغی جمعه چا با موش دیپی پورتا کهوشا و دا خیر سراب و دا جمعه چا با خیر موش دیپی پورتا کهو و چنگی وکو مسکان جان چنگی وکو گرانی اغه ټایمینګ مود د ډی پی چکم پورته کیږي د گیم دا زمين مخبل ائی ڈی څه کوم ته بیم پورته کوي چې مینا والو ته معلومات و به خسم د زما خو منی که سر په دی خلاصي زب شیرین دورانی ته وایم چې راته جوړ کی ستا د غم پر بغل پر بغل زما او ستا ټایم ولګي بیا د زما د اکاونټ څخه پورته کی سیده جمعه په ورځ د خیر پورته کښه خلک وو مننه کوم ګرانی مننه کوم یو دوی میسجونه می درته وکړل هیڅ دغه نو مال زب کله د مسکان سره یو پلا د خبره ولګوم چې راځه ګرانی یو ګړی زو ته یو گیم ولګو چې لنچ د خیر د سپین سر او د ځوانانو د مور د لور یو گیم به سره معلوم کو سامه د خیر پښه به وکړي و یو د غشایسته ټپره ته وایه بالا بز بیا در څه رخصت سم اجي صبرځي د خیر د وظیفه ته شا شا څه ټپره ته وایه ګوره ګرانی دا غز ما ډیر خوشی جما ته د تور جامو یار را ولې او سید چلو وو خلک زما د زړه خرار ولې قرار ولئی قرار ولئی خلق زما د زړه قرار ولئی قرار ولئی قرار ولئی مال د ثور جام یار ولئی یار ولئی مال د ثور جام یار ولئی یار ولئی جانا زما د زړه ټکور دے امید د دواړو سترګو تور دے ماسوز وی مینا یور دے اوس می په خیال او فکر خور دے زما ژوندون تنو بهار ولئی بهار ولئی بهار ولئی زما ژوندون تنو بهار ولئی بهار ولئی بهار ولئی مال د ثور جام یار ولئی یار ولئی مال د ثور جام یار ولئی یار ولئی زما جانا زما ارمان دے اچ نئی ریگی پوما گران دے زما دمینی خدر گان دے زما پسر لکھ آسمان دے زما خیلونو تا سنگارا ولئی سنگارا ولئی سنگارا ولئی
زما خیالونو ته سنگار اولی سنگار اولی سنگار اولی انا دته